خبره مې د مولانا بیجګر صاحب وکړه. موږ هر ځای کې راته مثال ورکو. مولانا بیجګر صاحب رحمت الله علیه و فرمایي چې هغه د ابراهیم علیه السلام او د اسماعیل علیه السلام د ګډه غوښه چا وخوړی. هغه خو یو داسې خبره وه چې هغه به د خلک ملامته کوله. لکه مونځ درځي پاسه وایم، امنتو بالله درځي پاسه ووایه. لکه سړی به ملامته کو، والله مونږ به شاته کېناستېدو. خدای پاکه به مونږ چېرته ګوته کېنري. یو بهادر انسان، یو شخصیت و شخصیت. نو مې مفتي صاحب و زموږ مفتي فرید صاحب رحمت الله علیه هغه ته چا ووایي موږ ناست په مجلس کې چې مولانا بیجګر صاحب وایي چې دا ابراهیم علیه السلام او د اسماعیل علیه السلام چې ګډ قرباني که غوښې چا وخوړې، وایي ورته ووایه چې دا بیجګر وخوړې. او خوشته به که نه هغه مجید دا به ورته څوک وایي، دا خبره به ورته کوي څوک، دا هغه ته به یې څوک کوي. نو ولې هغه دا تپوسونه د خلکو نه کوي؟ وایي هغه به هغه وخت کې موږ نو. مولانا صاحب یو شخصیت و، یو